أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمانو وقار دے مسلم آباد چیئرمین او دا ڈبلیو سی سی شکریہ دا کوما چې مونږ دونه پلنګ څنګه وخت دونه کارونه کیا او د نور ملګرو شکریہ دا کوم ار ممبر را دي مونږ سره منډه وی او زما ورور خاص کر زما نه سی ور منډه وی په دې مانو کې ګرځي یو یو کور باندې او تاسو کې او تاسو نه ډیر خلک خوشاله وی ټول کونسل تاسو ډیر خوره چلولې او بیا یو پیر دا ڈبلیو سی سی شکریہ دا کوم ډیر مهرباني.